السلام علیکم خوږو کتونکو. دې ویډیو کې به زه تاسو ته کالي لینکس ټیوټوریل کې لږ نور هم څه زده کوم او هغه د فایل کې به موږ څنګه د یو ځای نه فایل هغه کاپي کوو او بل ځای ته به څنګه پیسټ کوو، یا یو فایل دی هغه موږ یو ځای نه موو کوو بل ځای ته. نو دا به څنګه کوو په کالي لینکس کې. نو ګرافیکل که تاسو وګورئ، ګرافیکل خو تاسو په اسانه کولی شئ. په هغې باندې تاسو رایټ کلیک کوئ په یو فایل باندې او هغه بس کاپي ووهئ او بیا بل ځای باندې بیا رایټ کلیک کوئ او پیسټ ووهئ، هلته به لاړ شي. یا تاسو کیبورډ شارټکټ هم یوز کولی شئ. نو زه به درته چې ښیم نو هغه به درته په کمانډ لاین باندې ښیم. نو راځئ چې کمانډ لاین اوپن کړو. کمانډ لاین ما اوپن کړو نو زه تاسو ته به اوس یو څو ډایرکټري جوړې کړم چې هغه بیا مونږ کاپي کوو یا موو کوو. نو ټول نه اول خو به زه په دغه باندې په ډیسکټاپ باندې یو فایل جوړ کړم او یو فایل به زه په روټ هوم ډایرکټري چې ده په هغې به فایل جوړ کړم. نو مونږ خو فی الحال چې په کوم ځای کې یو هغه د روټ. نو روټ کې به زه یو فایل کریټ کړم، یعنې یو ډایرکټري به جوړه کړم. نو که زه هوم ډایرکټري هغه د روټ هوم ډایرکټري اوپن کړم نو تاسو به پکې وګورئ چې ډایرکټري پکې جوړه شوه په اګست نیم باندې. دا د تاسو کتی شئ. ښه اوس زه یو بل ډایرکټري جوړوم چې هغه په دې ډیسکټاپ باندې ماته جوړه شي چې بیا زه دا تاسو ته بیا پریکټیکل وښیم. دا ما په ډیسکټاپ باندې تاسو ته دا ډایرکټري جوړه کړه فرایډې نوم باندې. نو زه غواړم چې دا فرایډې دا زه کاپي کړم د ډیسکټاپ نه او د کوم اګست فولډر مې چې جوړ کړو ډایرکټري او هغې ته یې کاپي کړم. نو اوس دا دواړه مختلف ډیسټینیشن دي، یو په ډیسکټاپ باندې دی او بل په کوم روټ دی د هغې هوم ډایرکټري باندې دی. نو د کاپي دپاره یو کمانډ یوز کېږي، هغې ته سی پی ویلی شي. تاسو د دې مینول چې کولی شئ مین سی پی به ولیکئ او د دې مینول به تاسو چیک کئ. نو تاسو کتی شئ دا د نیم سی پی، دا نیم دی سی پی او کاپي فایلز اینډ ډایرکټري. د دې کار څه دی؟ دا کاپي کول کوي د فایلز اینډ ډایرکټریز او بیا داسې ښکته پکې نور هم ډسکرپشن آپشنز دي، نور هغه تاسو ریډ کولی شئ، پریکټس پې کولی شئ. نو زه به ورته اوس دا فرایډې دا ډایرکټري دا به کاپي کړم دې ځای نه او زه به اګست منت کې یعنې اګست په هغه ډایرکټري کې به زه پیسټ کړم. ما دا کمانډ تاسو ته ولیکو. دې کمانډ مطلب دا دی چې دا سی پی دا خو کاپي دپاره دی او بیا مې ورته دا سورس ډیسټینیشن وښودو د فایل کوم ځای نه چې زه فایل هغه کاپي کول غواړم او دا مې ورته بیا کوم ډیسټینیشن دی کوم ځای کې چې زه یو فایل هغه کاپي کول غواړم هغه بیا هلته پیسټ کول غواړم. نو هغه ډیسټینیشن دی هلته چې کوم زه دا فایل پیسټ کول غواړم نو دا هغه ځای دی. نو زه به انټر پریس کړم. اوکې نو تاسو کتی شئ ما ته ایرر ښایي او هغه ایرر څه دی؟ زه به پکې ماینس آر ورکوم. ماینس آر ما تاسو ته مخکې دا کمانډ ښودلی چې دا ریکرسیو دپاره یوز کېږي چې ما تاسو ته د ډایرکټري دپاره ښودلو. ما تاسو ته هغه فایل چې ریمو کوو یا ډایرکټري ریمو کوله ما تاسو ته ویلو چې یو ډایرکټري په هغې کې دننه نورې ډایرکټري وي نو هغه چې ریمو کوي نو اول یو ډیلیټ شي بیا بل ډیلیټ شي، داسې ریکرسیولی پروسس کېږي. دا د هغې دپاره یوز کېږي. نو موږ به پکې دغه سیم کمانډ ورکړو او د سی پی نه پس به مونږه ماینس آر ورکو. نو تاسو اوس چې کولی شئ دا کمانډ رن شو او زه اوس هوم ته ځم. هوم د روټ چې کوم هوم ډایرکټري ده زه هلته لاړم او زه دا فایل اوپن کوم. تاسو کتی شئ فرایډې پکې شته دی، یا تاسو کمانډ لاین هم تلی شئ هلته کې. نو زه به ایلس ولیکم. ایلس ما ولیکلو نو تاسو به دې کې ډایرکټري ښکاري اګست په نوم. نو زه به هغه سی ډي اګست ته لاړ شم او بیا به دا ایل اس جي کړم. نو تاسو کتی شئ دا فرایډې دا فایل پکې موجود دی. دا دې ځای نه کاپي شو هلته کې لاړو.
دا خو طریقه وه د یو ځای نه فایل کاپي کول او بل ځای کې هلته کې پیسټ کول. نو اوس به زه تاسو ته د یو بل اگزامپل درکړم چې تاسو پرې ښه پوه شئ، ځکه چې په دې کې بیا خلک د ډیسټینیشن او سورس په دې دغه کې غلطیږي، ایډرس کې بیا غلطیږي، نو بیا ایرر ورکوي، نو بیا مسله جوړیږي. نو زه تاسو ته یو بل اگزامپل درکوم چې تاسو پرې نور هم ښه پوه شئ. تاسو کتای شئ زه اوس داسې چل کوم چې کوم هوم ډایرکټري چې د کوم ده د روټ هغې کې هغه اګست ډایرکټري پرته ده، زه هغه کاپي کوم او زه یې ډیسکټاپ ته راولم. نو ما هغې دپاره سی پي کمانډ ورکو او ولیکه -r رانه پکې هیر شو، -r مې پکې ورکو. اوکې، او بیا مې داسې چل وکړو چې کوم هلته کې ایډرس دی هغه مې ورکو د سورس. نو هغه موږ خو الرډي په روټ کې خو تاسو به بیا هم هغه ورکوئ، هغه ایډرس به ورکوئ، بیا به تاسو ته ایرر ښیي، بیا به تاسو ته نه دغه کوي، کمانډ به بیا نه رن کېږي. نو ما هغه ایډرس ورکو در سورس هغه، او بیا مې داسې چل وکړو چې کوم ډیسټینیشن دی د هغه ایډرس مې ورکو او هغه ډیسکټاپ ته راولم او اوس زه انټر پریس کوم. نو تاسو کتای شئ دا د فایل اګست فایل څه شو، هغه کاپي شو دلته ډیسکټاپ باندې. زه اوس دا خو د کاپي کولو چل ما تاسو ته وښودل، اوس درته د موو کولو چل ښیم. نو هغې دپاره به تاسو وکئ دا سیم کمانډ به تاسو ولیکئ او زه ولیکه دا کم په ډیسکټاپ باندې چې کم دغه دی د اګست ډایرکټري ده دا زه ریمو کوم. تاسو کتای شئ ما چې څنګه دا فایل دلته کاپي کړو، نو ما ته دلته کې نوټیفیکیشن راغی چې دا دومره سایز والا دغه دی ډیټا هغه په دې تاریخ باندې د دې کې چینجز وشو. نو دی تاسو ته وښودله شوی ګڼه، دا به زه کټ کړم. اوس به درته واپس دغه اګست د ډایرکټري دا به ډیلیټ کړم ډیسکټاپ باندې او موو کمانډ به تاسو ته وچلوم. زه تاسو ته هوم ډایرکټري اوپن کړم چې تاسو ته یې پته ولګي چې دا څنګه موو کېږي. موو په مطلب خو تاسو پوه ایکسپلین کول ته ضرورت نشته. نو موو به داسې چل وکړي چې دې ځای نه به دا ډیلیټ شي دا فایل او ډیسکټاپ ته به راشي او هغې دپاره کیورډ دی هغه MV دی. نو دا هم تاسو په مینول باندې سرچینګ د دې کولی شئ د نورو سټډي دپاره. تاسو مزید انفارمیشن حاصلول غواړئ نو تاسو به مینول چیک کړئ. نو زه اوس دا کمانډ رن کوم، نو تاسو پې دلته وګورئ چې دا به دلته تاسو ته ورو ښکاري. خیر دی، زه تاسو ته دا کوم چې دا تاسو ته ښکاري. صحیح شوه. تاسو ته لږ په ډیسکټاپ باندې راښیم چې تاسو ته دا دې پته لګي. ښه، اوکې، تاسو وکتله کوم روټ هوم ډایرکټري چې د هغې ځای نه ډیلیټ شو فایل او دلته کې مونږ ته راغی دا دی اګست. نو هغه ځای نه ډیلیټ شو او دلته کې راغی مونږ ته فایل. خوږو کتونکو تاسو د کاپي کمانډ هم زده کو او موو کمانډ هم تاسو زده کو. اوس تاسو ته د فایل رینیم کولو چل ښیم چې تاسو به کمانډ کې څنګه فایل رینیم کوئ. نو هغه هم په دې موو کمانډ باندې کېږي. نو زه اوس د اګست دغه غواړم چې دا زه چینج کړم او دې نه زه مارچ جوړ کړم دې ډایرکټري نه، دا رینیم کول غواړم. نو هغه به څنګه چل وکئ، تاسو به داسې چل وکئ چې هم دغه بره کمانډ به ووایئ او سورس او ډیسټینیشن به سیم ورکئ. ډیسکټاپ دا به هم زه ډیسکټاپ ورکړم چې په کوم ځای کې دغه فایل موجود وي هغه به تاسو ورکئ، هغه ډیسټینیشن هغه ایډرس به تاسو ورکئ. نو ما دغه ایډرس سیم ورکو. اوکې، اوس د کم اخره کې چې چینجز به په اخره کې راځي. صحیح شو. نو زه به په دې اخره کې دې په ځای مارچ ولیکم. اوکې، ما مارچ ولیکلو. نو تاسو به اوس چیک کړئ چې دا فایل به
دا ډایرکټري به سپیشل فایل به چینج شي مارچ ته. اوکې ما نه یو غلطي وشوه دلته کې به زه ولیکمه چې کوم فایل زه رینیم کول غواړم هغه به دلته کې زه ولیکم. نو هغه کوم یو دی هغه دی اګست. اوکې نو اوس یې چک کوئ نو تاسو اوس کتی شئ فایل څه شو هغه رینیم شو مارچ ته. تاسو درې کمانډ زده کړه په دې ویډیو کې. یو دی کاپي، بل دی پسې موف کمانډ او دریم درته ما وښودلو رینیم فایل ډایرکټري به څنګه رینیم کوئ او بل درته یو څو وړوکي کمانډ ښیم هغه دې دپاره دي لکه چې تاسو اوس غواړئ که نه چې زه د کمانډ لاین نه د کم سیسټم چې دی د کم اپریټنګ سیسټم دی دا څنګه ریسټارټ کم یا زه دا شټ ډاون کم. نو هغې دپاره زه تاسو ته دوه کمانډ ښیم. یو دی ان ایټ او تاسو به 6 ولیکئ. نو تاسو چې دا ولیکئ نو دې باندې به تاسو د اپریټنګ سیسټم د سیسټم چې دی دا به تاسو ته دا به ریسټارټ شي. اوکې یو دا کمانډ شو. یو درته بل کمانډ ښیم هم دغه انټ به ولیکئ او بیا به 0 ولیکئ. نو 0 چې تاسو ولیکئ نو تاسو دا سیسټم به څه شي دا به شټ ډاون شي. نو زه تاسو ته دا سیسټم شټ ډاون کول غواړم نو زه به اوس انټر پریس کړم. تاسو کتی شئ زما سیسټم چې و هغه شټ ډاون شو. نو خوږو کتونکو تاسو به په دې ویډیو کې نور هم څه زده کړي وي او تاسو به پرې پریکټس هم کوئ. نو نیکسټ ویډیو به انشاءالله هم جوړوم. فی الحال لپاره زه تاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان.